अल्लाहुल मुताल अल कबीरुल कबीरुल जलाल नुसल्लिमु व नुसल्ली अला मन ला दलील लना इल्ला हु काइदन हुज्जतन बिसुन्नतिन त्वाहिरा अल मबऊस इलल अस्वद वल अहमर क़ासिदन लिरब्बिल आलमीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा असा रब्बुकुम अन युकफ्फिरा अन्कुम सय्यिआतिकुम व युदखिलुकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हार वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुल्लु बनी आदम खत्ताउन व खैरुल खत्ताईन अत-तव्वाबून वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाहा यक़बलु तौबतल अब्दी मा लम युग़र्ग़िर औ कमा क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इज़्ज़तमंदो इंसान च द कलना दे कायनात पानी नक्श के बज़्म का कदम ए खुद है आ वक्त न अल्लाह दा इंसान यो दो ब्रेकटों के बन कड़े ने इस इंसान दी दुनिया आवादा दावत शिकोले जिज्जत दी दो ब्रेकटों ना आजाद यो आवा ब्रेकट से शेदे जे इंसान अगेरा गिर कड़े ने आवा ब्रेकट और आवा देवाल आवा दे मर्ग इंसान दे कायनात की जहार सुमरा वक़्त जन देवी यौरज़बा दे जहान नदा इंसान खाली लाजी खाली दमालना खाली द औलादना खाली द बैंक बैलेंस ना खाली द जायदाद ना बिल्कुल सफा सुथरा अल्लाह वतवई लक़द जिअतुमूना फुरादा कमा खलक़नाकुम अव्वल मर्रा बरदसम चे में तश्तूर पैदा करे वे दवा शांते तश्तूर माफा तराले औलाद देसे शो जायदाद देसे शो बैंक बैलेंस देसे शो दोस्तान देसे शो औलाद देसे शो गाड़ी देसे शो औदे देसे शवे फरादा तश्तूर में दुनिया तले गले वे इस दर सरदों सफा सुथरा और तश्तूर माफा तराले कमा खलक़नाकुम अव्वल मर्रा समझे मा तश्तूर पैदा करे वे अब शांति तश्तूर दुनिया तराले नयो द तमाम इंसानान मखे तयो देवाल अगम मर्ग दे और इस इंसान द मर्ग नखलासे दे निश चिसूकुम दे चरतम दे मर्ग अगता यो देवाल ले वगैरह निवले रे राबन कड़े दे और देवाल इंसान द जिंदगी दे
سورہ عمر اللہ دے انسان تقدیر کی لکھل دے 50 دے شپیت دے او یاد اتیا دے داد دے انسان مخدا یو دیوال لے یو طرف تا مرگ دے بل طرف تا چی نظر اس غلئی دا زندگائی دیوال لے انسان ہر انسان سوکم چی دی دنیا تراغل دے سوک دی دنیا نتلے دے سورہ انسانان دی دنیا تراروان دی رازی با دا اللہ پہ علم کی دی سوک پیدا کی در قیامتا سورہ برازی دا سمرہ انسانان چی دنیا نتلی دی یا سمرہ چی موجود دی یا سمرہ انسانان چاگد اسمہ کے تراروان دی دا تمام انسانان دا زمہ کے پسر باندی دی دعا بریکٹوں کی دی دو دیوالوں کے بند اس دی دو دیوالوں نا دا اس انسان آزادہ تصور نشتا دا مرگ نخلاصے دے انسان خو نشتا اصول کم دے نویدی چی چرتم دے مرگ بول راضی پریدی نا قرآن کے نستے کل نفس ذائقۃ الموت ہر انسان چاوس سا اغس دے سائرہ اڑے دے کل نفس ہر انسان نفس نبی نفس د ولی نفس د مالدار نفس د غریب نفس د تو نفس د سپین نفس د بیمار نفس د صحت مند او نفس ایک اگت قد والا نفس چت قد والا سپین رنگ والا تور رنگ والا خڑ رنگ والا سوکم چیدی کل نفس ہر انسان او بیا دنیا پہ اعتبار سر عہدے والا غیر عہدے والا وزارت والا تجارت والا زراعت والا ہر پن کے ماہر انسان چاہے ہر پن کے ماہری یا یو پن کے ماہری تا انسان بخبل خلیتا دا مرگ پیالر آلیس دے گئی او دا دی پیالے نہ بگوٹ گئی خلاصیدن ادا سے پاسان نشتا دیو جی حدیث پاک کے راضی القیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت اخیار پہ انسانانوں کے آغا انسان دے چھ دا مرگ دا پار آغا تیارے کے او کمکل انسان کو انسانانوں کے آغا سوک دے چھ دا مرگ دا پار تیارے نہ کئی وہی مڑا ذات دا چلار شو بیا بگور خپل خواہش تابع دے مرگ دا پار تیارے نہ کئی او بیا وہی زچ التلاڑ شما نو بیا بحل تبور دا انسانانوں کے کمکل انسان دے ارونو او تاسو طولو باندے با مرگ رازی قرآن کی اللہ دے مومنانو سر خطابات کئی یا ایوہ الذین آمنو او دے ایمان خاوندانو تاسو توام چرتا یا ایوہ الناس ہوئی یا ایوہ الناس کے خطاب طول انسانانو ترے تا رب دی کا جم دی مسلمانان دی غیر مسلمانان دی سوکر دی یا ایوہ الناس او خلقو قرآن کی یا ایوہ الذین آمنو سرچ اللہ خطاب کئی دا من او تاسو توئی تاسو کی ایمان دے زما خبر عوام رہی اول خبر اللہ سے کئی یا ایوہ الذین آمنو قو انفسکم و اہلیکم نارا مومنانو تاسو توام زان بچ گئی او خپل اولاد خپل اہل بچ گئی دسنا نارا اور د جہنم نا او بیا وای دا ادا سے اور نه دے وقود الناس دا اور خشاب باڑن اغب انسانانی انسانانو باندے بگرمی کی پہ انسانانو بلمبے ہوئی
او بل باب کې سوځي ول حجاره او ګټه بس کې سوځي ګرمي کې باب ګټو سره ګټه بہت اورولي او بیا غلیها ملائکۃ فدغا جہنم دا اللہ ملائک مقرر دی غلاظ شداد سخت لہجے والا غلاظ شداد مانا لہجہ بے سختی پہ اعتبار دا قانون سرہم سخت غلاظ شداد سخت لہجے والے دی خبر برسرم لا یعصون اللہ ما امرہم اب ملائک دا اللہ دستر کی دا رب برابر نافرمانی نے گئی او بیا وای اگئی کئی ویبغلون ما یؤمرون اللہ وتوی دا کار وکانو فورن اگا کار اگئی کڑی او خبری ملائک دکھا اللہ ملائک کله چې قران کې آیات راغې چې جهنم باندې نلس ملائک دي د عربو کې او پهلوان او هغه بس نلس سجه ولس بما تر پرې دي او دا دو بتا سو سنبال کوي نو الله آیات راولېګا هغه مخلوق دا نه دي استاسو د خدای بنده ملائک دي یو ملک الله پیدا کړی دی د جهان کې چې څومره دریابونه دي دا ټول ولا سر د پاسه واچو یو قطره به دقت را دي سر د پاسه به ټیکاو صرف دینه تر دې سونو قال سفر جبريل علیہ السلام شپک سو وزر دي حدیث کې راځي نبی علیہ السلام دوه درې ځله په خپل اصلي حالت کې لیدلو حيث صد الافق وې د اسمان دا کیناره ټوله پټې وچ ماولې دي کدو وزر ګلاب پر مشرق مغرب هغه پټ خپل قد او قامت جبريل علیہ السلام قدرت خبيب اعلان د تخت سرا پدیس مکنا تخت سرا او سر به بر عرش الله مکی والا خنداګان دی بکولې بیا ملائک دی ملائک الله چې کوم مقرر کړی دي او بیا انسان وحلو باندې دیو جن الله مومنانو سره قران کې 88 مرتبه اتیا ځلا خطاب کړی دی په یا ایها الذین آمنو سورۃ بقرہ نے شروع ہے یا ایها الذین آمنو لا تقولوا رائنا بے ادبی الفاظ مومنانو مو آئے پدی آیات باندې اوس ختمي یا ایها الذین آمنو توبوا الی الله توبه نصوحا اور ایمان والو تاسو کې ایمان شته کنه الله تصفا ستر توبه وباس صفا توبه به جنې رښتینی توبه اخلاص سره توبه اخلاص یا ایها الذین آمنو اور د ایمان خاوندانو الله ته توبه وباسي توبه په اخلاص صفا ستر توبه الله توبه او دلته ګوره توبه کې خصوصي شرط خودل لري توبه نصوحا اج توبه وباسا نا توبه نصوحا نصوحا نسخ نه لري نسخ هغه کپڑا چې هغه پوښلیږي او بیا کله کو ګڼډل شي الله وی او مؤمنا ګناه دې کړه دې الله سره د خپل تعلق کټ کړه دې دا سه توبه وباسه چې بیا کله کشي او بیا شلیږي نه توبه نصوحا دا سه توبه وی اخا الله دا چې هغه توبه کله کوي او بیا هغه شلیږي نه او توبه چې وباسي امام قلبی داغه د بار درې نخې ذکر کړې دي اوله نه خدانا ان ندم بالقلب ګناه توبه باسي مانت پزړه سره و پریشان ہے چې الله دا کار را نشوي دی بیا بنو زړه به مانتیا دویم نمبر ول استغفار باللسان
فجب اللہ تا توبہ باسے استغفراللہ استغفراللہ توبہ باسے او بیا درم والاقلاع من الزم او گناہ و بیازان ہمیشہ دپارا لرے ساتے توبہ وباسي د ګنا نه داله چې بس توبه بیا په ورځا نه توبه دی وي استا توبه د پاره هم شرطونه دي شرط توبه د پاره هم یو شرط دی هم چې کوم ګنا د نشوي دي او ګنا طرف ته بنځ دیکيږي هم نه او بزړه دو پریشان او پیمانه فجب بوائے استغفر اللہ و اتوب الیہ استغفر اللہ و اتوب الیہ اللہ تو بتوبی ابا سے کر او آغا گناہ و پلحال پورت پریدے گو رہے چکم گناہ کے آغا پریدا خواہ اب یا علماء دی آغای خبریں گئی خوننا کے وہی توبتا نصوحا دیتا وے لکھی گی چې انسان دا خپل بدن د ګناه نه لري یو دویم دې ځای چې کوم اراده د ګناه وا هغه ګناه هغه عزم هغه بد زړه نه وباسي او دریم دې ګناه کې ور سره څوک ملګری او بد دوستان د بد ملګری نه بازار ساتي او دریم سلورم فجب بوئی استغفر اللہ استغفر الک توبی عباد اللہ تعالی توبی عباد حدیث بخاری کے راضی اللہ للہ افرح بتوبت عبده من احدکم سقط على بغیره وقد ازوله فی ارض فلان سڑینا یو میرا کی اخرق شوے دے وای دی موخ پسې بده څومره پریشان ای میرا کې دنه اوخ روښ شوی دی هغه اوخ باندې د روټای دا هغه باندې د بوتل له اوبو او هغه ته نه روښ شو حیران او پریشان دی چې خدای سبا کو اے هغه اوخ وتا راغه ونه د لاندې ودو ستړی دی وګړي دی تګي دی لاندې د ونه ودشه چې سترګې کلاو کړي اوخ وتا مخامخ ولاړو څومره بده خوشاله دومره الله د خپل بندا په توبه باندې خوشالي چې انسان الله ته توبه واسي دومره خوشالي دیو جی سورۃ نوح کې نوح علیہ السلام خپل قوم ته ویلو په استغفار کوي فقل تستغفروا ربکم انه کان غفارا استغفار کوئی نو اللہ با معاف کئی ویرسل السماء علیکم مدرارا آسمان نباران بتاسو باندے ستاسو د ضرورت موافق اللہ را ورئی چی ضرورت موی باران بکی مدرارا پر لپسے ویمددکم باموال و بنین اللہ با مال اندر کئی او اللہ با اولاد اندر کئی ویجعل لکم جنات باغچی ویجعل لکم انہارا نہرنا تد استغفار فوائد دی سمر زیاد اللہ تتوبی اباسی اللہ با دے مغفرت کئی اللہ با برنا فیصلے خستر آلیگی باران با پٹیم پٹیمی اللہ مال اولاد بدل اللہ در کئی ایستا کم باغون دی اللہ ورلاغا سے واقعی نہرونا دو کو برتنو اچھے استغفار سمر استغفار کے اللہ کو اور حدیث پاک کے راضی توبہ ترکوے قبلی کی ان اللہ یقبل توبت العبد اللہ دخبل بندہ توبہ قبلی ما لم یغرغر ترسو پوری جدا سادی مرکن تنظر آگل اے دانا دا سادی زائل راگن بیا توبہ نے قبلی نور دینا مخ کی چه سٹے من توبہ باسی اللہ توبہ قبلے قول بتوبی باسو کنا اللہ انسان تو یا ابن آدم اود آدم اولادا لو بلغت ذنوبک غنان السماء
دومره ګناهونه دې وکړل چې آسمان خواته ستا ګناه ورسې. او صرف ما ته دې ووایي الله ما معاف کا، ما ته دې وجړل، ما نه دې سوال وکړو چې الله ما معاف کا. الله وایي زه به دې معاف وکړم. او ما نه ګوره څوک تپوس کولو والا هم نشته چې دا پلان کې دې ولې معاف کړو. الله رحیم او کریم ذات دی، موږ تاسو سره انتهایی د رحم معامله کوي. او حدیث پاک کې راځي کل بنی آدم خطا، هر د بر آدم علیہ السلام بچے نه دي خطاکار دي، قدم قدم کې دې خطا کیږي. هو خیر الخطائین، پدې کې غوړه پدې خطاکارو کې هغه څوک دي التوابون چې الله ته توبې وباسي، الله ته توبې وباسي. الله دې کی چې الله موږ تاسو ته توفیق راکړي. جب ہر وقت توبہ استغفار، قدم قدم کې موږ نه ګناهونه کیږي، بلکې اوس خو حالات داسې دي د نظر اوچتو د الله خلاف، سعود د الله خلاف، سنیسو د الله خلاف، خپل حرکت ورکو قدم اوچتو د الله خلاف. چرته موږ ځو بازارونو کې، کورونو کې، لارو کې، اجرو کې، پټو کې، د الله کورونو کې خپل وس مناسب خلاف کو، چې چا څومره وس دې دومره خلاف کوي. او خبر یې د چا کو، چا خلاف کو. الله لا يخفى عليه شيء في الارض ولا في السماء، اغزاد نه آسمان کې سپټې دي شي نسمک اغزاد خلاف چرته ته پټې دي شو کم ځای به پټي. الله دې زموږ ستاسو ټولو په حال باندې رحم، او الله دې موږ تاسو ټولو ته د نیک اعمالو توفیق نصیب. څومره انسان کوشش کوي نیکای طرف ته، اور انسان باندې ده کنه دې پوری بس خو سره کېنه نو خبره کبد سره بکېنه بد وي. په دنیا کې د بد نظام ساته، بد پیژنې بد تو بد نظام ساته، بد ملګری نه دی، دا انتهایی ناکار دی. تا توانی دور شد از یار بد، یار بد بدتر بود از مار بد. چې څومره ستا طاقت دی د بد ملګری نظام ساته، څومره دی بس دنیا کې د بد ملګری نظام ساته. او بد ملګری نه دی دا د مار نه هم بد دی. مار بد تنها، مار کده لټک در کو نه یوازې تا بدن ته به تکلیف ته ملاو شي. بد ملګری ستا بدن او علاقه ستا روح ته تکلیف رسي. بد ملګرو محبل نه بدان ساتي. او دام د الله احسان په انسان چې هغه معاشره کې خملګری ورکړي. د هر چا د ناس تفاس د خلک کی چرسیانو لزان رسي، سیګریټیانو لزان رسي، ناسواری ناسواریانو لزان رسي. د هر چا خپل کې حل کې خپل او هغه لزان رسي. هغه انسان د الله لوی احسان دی چې هغه توفیق ورکړي او نیک ملګری څخه لاړ او کې ناس. نیک ملګری هغه ته وایي چې وتکې نه داغه په کتو تا ته الله یاد شي. بس موږ ته چې خلک کینی مخې د شیطان وته یادي کوم بلو یو تاسو موږ کتو ځل خلکو دا نیک ملګری چې و دې قتل بس تا ته الله یاد شي، قبر ته یاد شي، حشر ته یاد شي، مسترب ته متوجه شي. تا بهتر ملګری دی او چې څومره دې واسطه نو دغه ملګری پرېدما، شیطان په دې نه پرېدي، خدا په ملګری پرېدما، شیطان پرېدي نه. باقی دنیا دا معشوم چې په خبر پوریږي د دنیا دوڑ او د دنیا میدان کی قدم انسانانو سب کی اترېږي، صرف داغه سوچ ذهن فکر دادے چې مال بسنګ ګټم. بس خبرې دا ګوره د غیر مسلم سوچ دی، هغه نور څه نشته کنه، هغه دې کې چې مال بسنګ ګټو. او بیا خبرې
چې څومره د الله نه لري د غیر مسلمه دی هغه نن دنیا کې مالدار دي مزي کوي ځکه هغه صرف دا دنیا د آخرت د مرګ سره د هغه غضب شروع او موږ مسلمانان یو ایمان دراکې ها انو موږ دلته آزاد نه یو باندې د الله د احکامات دیوال لا نتاو دی چرته زو ګور هم او هم خبره کوو کنيول کوو او کتاب کوو من آزاد نه یو جسم خو خایو بس کوا ها آزاد نه او دنیا د نو باندې به کې مس مسي هغه مست خبره کوي ها هغه لګیای کته دوا چې دا کار مکو دې دې یار زموږ نور کارونه څه سامنے زرداو الله دې مونږ تاسو ټول له دې اعمال توفیق نصیب وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله